ټکور صاحب شعر دی وایي وهلې مې د هره تاریکه لکه سهار وهلې مې ده وهلې مې د هره تاریکه لکه سهار رڼا یمه د مینې پیلامه لکه سهار بوژنېږم ښکالو دې د پیژان د وصال اورم بوژنېږم ښکالو دې د پیژان د وصال اورم هرومرو د هجر دې وړي شپه لکه سهار نو څنګه به مې خدای ورته روژمۍ ته اړ باسي نو څنګه به مې خدای ورته روژمۍ ته اړ باسي چې داسې مې رڼه د عقیده لکه سهار او الهام به یې د لمر له سومایي پلوشو واخیست الهام به یې د لمر له سومایي پلوشو واخیست ښکلا دې د فطرت راغبرګېده لکه سهار وږمې به د حجاز د تقدس سره پیو راځه چې سره ګډه کړو نغمه لکه سهار او اړیکه مو ښه څنګه سره جوړه سي زیارمله اړیکه مو ښه څنګه سره جوړه سي زیارمله زه شپه یم د زړه سره او هغه لکه سهار زما له زړه راتاوېدلې څړیکې زما له زړه راتاوېدلې څړیکې چې دې د یاد څپو وهلې څړیکې او سینه به توره په لوخړه سوله سینه به توره په لوخړو سوله د عرش و لور ته مې ختلې څړیکې او زما سلګیو ته دې پام نه کاوه او ګناهګارې دې بللې څړیکې زما سلګیو ته دې پام نه کاوه او ګناهګارې دې بللې څړیکې او له تا راپاتې د ډالۍ په توګه څو محترمې او ښاغلې څړیکې له تا راپاته د ډالۍ په توګه څو محترمې او ښاغلې څړیکې د انتظار په لمن پاته رانه د انتظار په لمن پاتې رانه ستا د راتلو پار ګنډلې څړیکې او د مینې تال ته سندرماره یاره ګډې کړه بیا سره داغلې څړیکې د مینې تال ته سندرماره یاره ګډې کړه بیا سره داغلې څړیکې او زیارمله نه یې اورې هغه لالی زیارمله نه یې اورې هغه لالی د چا په نوم چې دې منلې څړیکې ټکور صاحب خیالونه ړنګ دي مړاوي سوي عاطفې ښکاري خیالونه ړنګ دي مړاوي سوي عاطفې ښکاري د خوښۍ کلي لکه ورانې هدیرې ښکاري د زړګي مراندې مې تر تا د رسېدل غواړي خو د زړګي مراندې مې تر تا د رسېدل غواړي خو د لارې سر نه دی او دوی راته ویدې ښکاري د دید هوس مې لکه هیله د موسی بې صبره له خوږو سترګو دي د خضر فلسفې ښکاري د ژوند بیړۍ مې د څپو غېږ ته ځان سپاري چې ټکور صاحب د ژوند بیړۍ مې د څپو غېږ ته ځان سپاري چې د تندي ګونځې دي د مخ پر آینې ښکاري د سړو غوڅې کړي د پت عزت حیا لمنې د زمانې ژبې تر دې حده تېرې ښکاري صنمه یاته دي زیارمل د سپېلنیو ګوندې لمبه لمبه ذره ذره ایرې ایرې ښکاري ټکور صاحب وایي څه له تقدیره څه له یاره کډه څه له تقدیره څه له یاره کډه اخلمه نور د ژوند له ښار کډه پام د لالي د لاس وروستی نښی پام د لالي د لاس وروستی نښی له زړه مې وانخلې پرهاره کډه د شیریني په ټکري داغ د پیغور چې مومن خان وړي له ښاماره کډه او د هجر شپې دې تر وږمیو سره د هجر شپې دې تر وږمیو سره وړي د رڼو ستورو کتاره کډه او زیارمله ژوند مو مهاجر غوندې زیارمله ژوند مو مهاجر غوندې ګرځو تل په اوږو باره کډه وایي انګازې دې د ښکلا راغبرګېدې انګازې دې د ښکلا راغبرګېدې له یثربه تر حرا راغبرګېدې ستا د څړو خوشبویي به ورسره وه ستا د څړو خوشبویي به ورسره وه چې وږمې به د هوا راغبرګېدې تر وږمۍ په قافلو وې در روانې خو رڼاوې ستا له خوا راغبرګېدې او د طایف له ورو رغو د طایف له ورو رغونو پیغمبره افسانې ستا د سخا راغبرګېدې حوصلې ته دې ډالۍ د سلامونو هو له خضر او موسی راغبرګېدې ترانې دې د ښکلا لطف او مینې د زیارمل له هرې ساه راغبرګېدې تور په نرګسي سترګو رانجه شه د وطن تور په نرګسي سترګو رانجه شه د وطن ستوري د بریا او بدرګه شه د وطن
غیږه د فطرت د رنګینۍ ورته خلاصه غیږه د فطرت د رنګینۍ ورته خلاصه ډکه له ښکلا هره د رسه د وطن لمر د آبادۍ سه د وطن په بام راخیژه لمر د آبادۍ سه د وطن په بام راخیژه خوږ سهار د مینې پیلامه سه د وطن زر یاقوت غمي د کانونو لابې سیاه ښکلې لاواخانه او کشتپشه د وطن وټم به اوربل کې د پامیر سور لالهزار وټم به اوربل کې د پامیر سور لالهزار ګل سه د غاټول ریحان غنچه سه د وطن راوړه د آباد افغانستان زیرې زیارمله راوړه د آباد افغانستان زیرې زیارمله هم د مخ په وړاندې تلو چوګه سه د وطن قدرمندو لیدونکو دا اوله زیارمل صاحب سره یو کوچنی شانتې بانډار خدای دې وکړي چې د شعرونه مو د خوښۍ وړ ګرځېدلي تر بیا چې موږ تر یو بل شاعر ځو نو پر همدې ځای اجازه راکړئ ولیاله فامان